نو بهر حال هغه خبره مې کوله کټ شوه مایک مانه دان کړی خو بیا به کنیکټ کو کنه نو منیر بنیر صاحب و نیاز خان رو رو دغسې عادل ارمان دغسې ټول ملګري چې څومره وو سراج الدین سراج صاحب خدای دې لري ډېر ښه مینې والا انسان او ډېر ښه احترام والا کس نو هغه هم وو نو دغه ډېره مینه ځان ته یو قسم حاصل هم کړه ځان کې جذب کړه یا جذب هم نه کړه خو کوشش هم بهرحال وکړو اوس د سوات نه واپس رواني نو یو ځل بیا کوشش کوم چې د دې طرف نه تر ملګري پورې ټوله نقشه ریکارډ کما او یو می دغه طرف هم ریکارډ کړی دا هغه هم ګوره دا طرف خو مذاکره ټوله وشي کنه قبول سوات وساری ګنټه بو کې چارچ ډېر کې اډې ټامې ټکو بيدار کړل کنه او ډېر بندا و نو یې سلو کړو ښه دی نو قشټ دی نا مټه ده کنه سوات مټه کوشش وکړو د دې ټیکس بو سره لګو موږ ځې ریکارډینګ کړې دی خدای دې وکړي چې څه فلم خبر ابر جوړ شي وا دا چا خبر چې څومره پورې چلے دې جوړ غو نه به چلو چار چھ دن بعد شپیل آ گئی صحیح یہ اللہ بمورا دل دو منگوارا ڈسٹنس فرام ہیر فرام مائی لوکیشن دا صحیح خی وسه لکه مونږه واه د خیره سپ ملګری دی هم اوري را سره په ګنټه کې 45 نواله د یوې ګنټې پورې که خدای کول مونږ به منګوري ته ورسو بیا دا غزین چک دره او کوشش پم دای چې دا ویډیو ان انټرپټډ او بالکل نیچرل حالت کې تاسو ته وخایو د ټول منظرونه د سوات سمره چې امکانې او رڼای نو دا منظر تاسو ته خیو په سوات کې د سړک د پاسه چې کوم منظرونه دي او یقینا چې لر پیتری منظرونه مخې ته راځي زه ستړی مډې خبرې نشم کولې ستاسو کلی به راځي ستاسو کورونه به راځي ستاسو خپل خپلوان ستاسو یاران دوستان نو ضرور هغه کمنټ کوي که تاسو پکې څوک وپېژنې عین ممکن ده ما وړاندې دا ذکر کړی چې ګاډي تیریږي بلا نو تاسو به په دې وخت کې سفر هم کوئ نن 5 تاریخ دی او فروری میاشت او کال 2023 دی یعنی 5 فروری 2022 تاریخ دی موږ سوات ته مشاعرې له راغلي وو د ښاغلي افتاب شهباز صاحب د واده په سلسله کې د سپرلي مشاعره وه مخور شاعران به ته راغلي وو افتاب شهباز صاحب د بری دروشخیلې د کوس پلو اوسیدونکی دی نو ډېر زیاته مینه او اخلاص هغه راکه نو سره د دې چې هغه د خوشحالۍ او د مینې هغه احساس راته په خپل ځای دی خو د هغې نه علاوه داره چې ستړي هم یو نو درې څلور ګنټې مشاعره او د هغه ځای نه درې نیمې ګنټې د هغه طرف سفر اوس هم د دې طرف هم بلا ډېر سفر دی
چرا په غاړه دی کو به نو مونږ وی چې دا سفر نه صرف مونږ یوازې وکړو بلکې تاسو راسه هم دا سفر وکړي او نه صرف دا سفر بالکل په نیچرل ویلې شو چې فزیکل حالت کې را سره وکړي سفر بلکې کم کم ځای چې تاسو ستاسو سره اړوند دي ستاسو سره متعلقې تاسو کله تللی یې ستاسو کله رشتہ داری پکې ستاسو کم یار دوست پکې ستاسو ملګری پکې نو مهرباني وکړئ هغه ځای کمنټ کې ستاسو کلی دی لکه مطلب دا مونږ په مټه کې ډیریږو ستاسو دکانونه ستاسو سکولونه ستاسو سره متعلقه هر چیز په دې کې راتلی شي یعنی که تاسو د دې ځګي نه یې تاسو د پېښور یې د مردان یې لاهور کې پاتې کېږئ کراچۍ کې پاتې کېږئ د ملک نه بهر په عربي هېوادونو کې پاتې کېږئ غربي هېوادونو کې پاتې کېږئ راغلی یې یا نه یې راغلی بیا هم دا ویډیو تر اخره وګورئ تاسو ته پته ولګي چې د سوات نه واپس راتګ سوات ته تګ د چکدرې نه بیا څومره وخت اخلي د روډ څه صورت حال دی خلک څنګه دی روډونه کلاو دي که نه دي ټرافیک مسلې شته که نشته یعنی نقل و حرکت د خوند رنګ زګونه تاریخي زګونه لرغوني یعنی ارکیالاجیکل زګونه شته که نشته نو موږ په لاره باندې دا هم کوشش کوو چې کوم ښکاره او نمایه کلي او قصبې دي نو هغه به تاسو ته زه یو قسم رننګ کمنټري کوم هغه به ستاسو مخې ته خو د هغې سره سره تاسو هم کولی شئ چې ځینې زګونو کې کمنټري وکړئ او کمنټري تاسو په لیکلي بڼه کولی شي زما به کوشش وي چې ستاسو ټولو کمنټس وګورم که زه ونه ګورم نور خلک بیا کمنټس خامخا ګوري نو تاسو پکې د خپل ځان د خپل کلی د خپل مالت د خپلو ملګرو حوالې سره یعنی څه بنیادي معلومات که تاسو شریکول غواړئ کوم تاریخي معلومات دي کوم سیاسي صحرې راپېژندل غواړئ د خپلې علاقې دغسې یو سیاسي ماحول هم دلته ورو جوړېده که څه چې انتخابات ملتوي شو نو دغه هم یو تاثر خلک غواړي چې یار د علاقې نه خبر شي په لار چې خلک تیریږي بلا ډېرې خبرې ولا راځي په لاره باندې ښې خبرې ډېرې راځي خدای دې وکړي چې ډېرې ښې راشي مخکې په لاره بد خبرې راځي خدای دې نه راولي خو مونږ چونکې دا سفر بالکل ورچوال وي او ریئل وي مونږ ریئلي ریکارډینګ کوو ټول سفر ریکارډ کوو دې دوران کې به ظاهر ده مونږ خپلې خبرې هم کوو مونږ به خپل ګپ هم لګوو هغه به هم ریکارډ کېږي خو مونږ به دې باندې څه میوزیک لګولو اراده هم نشته مونږ دا وایو چې بیخي یو نیچرل غوندې پیس وي یو نیچرل غوندې سپیډ وي یو نیچرل غوندې رفتار وي هغه تاسو څنګه چې مونږ یعنی په فیلډ کې سفر کوو دغسې تاسو د ویډیو د لارې او د کیمرې د سترګې د لارې راسره وګورئ مننه زمونږ درې ګنټې لاړه راغلي دا اوس ماته اساني چې مخکې خو بیخي نه مسلمانه سم ولو پسلا لیا ما زگر دے دم زگر چې څنګه تیر شنو داسې به تیر شي داستا لیونۍ مینا نو پسلا لیا ما زگر دے دیوڑنا د مخامخ ناست دی جار شما گل استنی دی رکشم مخامخ ناست شکان خلق کبینا خلق کبینا نو پس لالیا ما زگر دے دیورینا زگر دے خدا بور سکل والا سکل ما زگر دے پھر مکڑنو تبا د ناس خیرې کوي رښتیا بشینا رښتیا بشینا نو پسلا لیا ما زګر دې پسلا لیا ما زګر دې سوات خواږه خلک دی او شاباز ډېر اخلاص او ډېر چل درې ډېر عزت یې درکو ډېر ډېر الله دې عزت ډېر یې قابل نه یو موږ چې څخلی اوس
سبو تکالو کوم بس تلې مې نو دې روټي هغه مونیر دې نو کړل چې زه اوس لږ سفر وکړم روټي نه کړې مله ډېر سخت لو فیل ډېر لو فیل ملګرو کمزے پیجو نہیں بس آگا کمنٹ کوئی پتہ لگی نور ستڑے ما چار زی معلوم ولا بوڑ بانی خو پتہ لگی چ کم زی دے خو بس ډیر ګران راته زریر انتهایی ستړی ما ځان له خپلې خبرې کوو تاسو مهرباني وکړئ دغه کمنټ څه کوي وته ملګرو سره هم شریکوي څومره زیات مل کې لسی ډیر زیات مشهور ده لسی فضل ته لسی مشهور ده په کوم لسی نه سپکنه موږ چې ته چیته ودرې ویار ما په کاري ډیر ګرمي کې ډیر راځي کنه سخت ګرمي شي وو مې دې زګي یو میټي لسی مخام دا زنون وقت دے ہوتا مازیگر تیر شو مخامے شو دا سوات رنگونا دا سوات دا بازارون اخشو رو بولی ما سشتا نخ کمرا چی بازار نو دا سبا بازار کی دا شو نتنی خود او سو بر دا شو نو مسئلہ ٹرپی کم جار کی لوی عذاب ہو لی سڑک تنگی اس سبھی پاس رکھے سے پسے وہ طریقے we are getting out of Mata. Mata swat de waqt mobile la pre ho to khuzo bar har waqt waqt da chakkar barabaro mat tas ra sar pad shi bas zamun kamyabi bedai chi mungi da lar pool record ko be tool da khair sa loot play shu pa yo qis ki ap dwo ki o da gina lawa sta su meherbani bedai chi ara bas re shari ka dil dobara chi post hai کومنٹ مل کرو الگ الگ مسئلہ پہ گرازی ہو الگ کرائی خدا نہ اس برابر نہ نو اس دیر تو بیا دیر برابر کدی پر نہ شو کنا بیا بیا کی میٹ بٹ تفصیل دیتا اپنا
ما وړاندې بل ویډیو کې ذکر کړو چې دا قسم ویډیوګانې د خپل نویت ډېرې منفرد ویډیوګانې دي، یعنی ټول لار ریکارډ کول، ټول سفر ریکارډ کول. اوس دا خوش پر روانه ده، خو ګورو چې د سو پورې امکان لري په رڼایي، او د سو پورې یعنی سویو ښکاري، سو پورې دغه کیمره کار کوي، لایټ به هم بیا ور واچو. خیر دی، نو کوشش کوو چې زیات نه زیاته ده یو لایف تاسو یو ورچوال سفر چې کوم د سوات د دروشخیلې نه شروع دی موټر سایکل باندې هغې، نو هغه سفر بالکل نیچرلی او ایز اٹ از مونږ ریکارډ کوو، ورسره خپلې هم خبرې وکړو، تاسې هم پکې وخت په وخت راسره شریک شئ، خپلې سیمې وپیژنئ. هغه ما وړاندې ذکر کړی که څوک پاتې شوي ټوله خبره به اورېدلې. بهرحال بیا به ضرورت نه دی خبرې ته، که وو نو بیا به زه چېرته مخکې بیا شریک کړم. بهرحال فوراً کې دا سفر دی، موبایل دغه کېږي، خو زه دا سټیک اوس لږ اوږد دی، کوشش کوم چې داسې فیټنګ یې داسې وکړم چې هغه ډېر خواري نه غواړي. اوس زما په خیال سره لږ ټیک شو، بالکل دا اوس په ښه انګلم دی، زه به دا لږ حرکت هم ولور کولی شم وخت په وخت باندې. نو کولی شئ چې ډېره ښه نظاره او دا مازیګرې او بیا دا ماښامې، دا اوس سپرلیز موسم نه دی ګنې، خزان دی البته، که دا لږه د فروری آخري سروې او د مارچ اولې سروې، بیا به ډېره زیاته مزه کوله، خو هغه به هم د خیر سره همدغه به هم کوو چې یو ځل به د دې ملګري نه چکترې پورې، د چکترې نه د سوات د بر سره پورې، چېرته شانګلې او بونیر پورې هغه سیزونه به ریکارډ کوو. او دا نوې تجربات دي، خو په دې کې به غوښتنه زما دای چې دا به کامیابیږي، لکه تاسو راسره ګورئ او مرسته کوئ چې لږې ملګرو سره شریکوئ، بیا نور هم زمونږ دپاره ښه. دوران کې دا ټول منظرونه ګورئ، روان بي دغسې به کېږي، دا خو اړخېږي خلکو ته پته، پروفیشنل کار نه، سر ډرون نه چلو، دغسې به یو ګھنٹې پورې بس رڼا مونږ ته پاتې شي، نیمې ګھنٹې پورې بیا به نه کېږي، بیا بیا بند. بس پاسورډ نه کوي، او بیا به کوډ به راکوي، بتا تاسو یم کنه. ښا او ټو فیکٹر ما فیسبوک کې ټو فیکٹر دی، فیسبوک کې زما پیج اوري آی ډی باندې دو ټو فیکٹر تقریبا رفتار کړی شي. نه نه خو نه کوي، ما یې خو دا کړو کنه، ما نه ډیسیبل کړو چې بعد ویډیو رانه وخت ویډیو مو ته په خی طرف ته مخ کا ګس طرف ته مخ کا دا کا دا کا چې ته ویریفیکیشن یې شوی وي، هغه بلو ټیک والا نو بډې بیا لکه ریسټرکشن انت کم راځي، لکه تر ټیټ دی چیرې پته لګی، لکه ډیسټینګ شریا پته لګی دا اوریجنل ده.
ستړی خو نه شوي. منګورې ته به نږدې کېدو انشاءالله زه یو شپږ اته منټه پر به کنه خیر خیال کوم خیال کوم یاران د کرکټ نو واپس را روان سړک په غاړه 16 کیلومتر منګورې ته 14 کیلومتر لاړ دم داسې نیمه ګنټه ویلې شو زموږ سفر به بهر حال په تیاره کې متاثر دغه سي کوشش په کوچ څومره زیات نه زیات امکان لري چې دا ریکارډ کو لوډه کو بیا تاسو انجوای کوي او خنم ته واخلي دغه سیمه تاسو په اوس په تخکا سپا ډول نشي کته نو البته غم دا غه اړه ټول ریکارډ کړی دی ته مرګ لري نو واخله دا سواد د افضل خان لاره دي کور نه هم مخ کې یعنی دغه دروش خېله ارسم ریکارډ کړی دی ټول منظرونه هغه به ان شاء الله در تلیر زر خبرو دا به خپور کو بیا به ور پسیغه خور به خپور کو نو لوړ به کو منتظر وته پاتې شي تاسو د کتو د پاره باغی کې ډیر زیات سی او ډیر فطری سفرنامه ده بالکل یو ویډیو سفرنامه ده تاسو ته پاره داسې به مسوي لکه تاسو چې سره هم سفر کوئ اوس خو د میټاورس او د نوې ټکنالوژي راغل د ورچوال ریالټي دا غې خو هم تقریبا دغه سی ده چې ته به محسوسې داسې چې ګنې زه خپل هم په دې کې روان یم فزیکلی به د ځان داسې ښکاري چې زه ان یم په دغه ټول منظرونو کې نو همدغه چکر دی چې لګیا یو او دغه سلسله مو شروع کړې ده چې کانجو کو ټرپک جام نه کنه نو شپې سفر گزاره کیږي لکه ټرپک جام نه کنه بیا لار خالي ولا غلار لکه معلومه مې سړی پرې دغه کړي کنه ډرایور ستیک خوب ہے
بتور پاسا یا می مړون پریت سالو رکھو جنگل زما وطن می زیوی کې مې نه ګرمي کې یار هغه واس مونږ نیم نه ډېر بندګي پاتې دا ټیک خبره اوس اوس زه پوری من غوري پوری بزو اپا به مزم نه کوي زخکاری نه کنه او نو خدای دې من غوري پوری دا یو ویډیو سفر نامه ده چې من غور نه شو صرف لایټ کاری خې دي سړک او لایټ نو بیا اټریکشن هغه سي نه غور ته موږ 10 12 منټ کې دي
بایس باندې مشاعره ده بایس تا ته بیا به مخه پختو علمی جب جب مورنو جب علمی ورز زب ور مستخیر زب تا ته مو مر سر پلین کم زی کده سواد کده چرته ازین خور نو مستغ شو دی پرمان سی پرت جواب ویلی گرزیدونه پاتې دي تاسو د سوات غ نایټ لایف چې کوم دی دا غینا یا ایوننګ لایف یا سچ مون نایټ لایف وایو دا غین نظر تاسو کولای شئ ما خام تیر دی ما ستن ته طرف ته مونږ رواني مونږ د دروشخیلې نه د بر دروشخیلې نه را روان شوی او سوات منګورې اړخ ته روان او دغه منظرونه تاسو په لایو یعنی ژوندۍ بڼه باندې کتلی شئ دا سلسلہ به هم د منګورې پورې جاری ځکه ساتو چې وړاندې بیا تیار ده نو هغه سي مزه به ونه کی کنه خوند به کړو یا کچرته خارونه وند غي نایټ لایف په ضرور شپې د ژوند منظرونه یا سمره چهل پهل وی سنگ روزګار کم روزګارونه د شپې کې کی سمره خلک بهر راوځي کار غرض باندې نو دا بارغل د معیشت لپاره او د سیمې د پرمختګ لپاره نایټ لایف او یو د شپې ژوند او د شپې سرگرمیانی هغه بهر حال ډیر زیاتې خي د خلکو په صحت ډیر ښه اثر دی چې سړی بنده ستړی شي نو ماسوتنې ماښامې چرته بازار ته یار دوست سره خوراک خاک له یا ګپ شپ له واک په غرض باندې وزي دا ټولې خبرې د ژوند سره تړلې خبرې دي کس چې ځینې خلک به دا مناسب نه ګڼي کس چې بیا ډیر ناوخته پورې ګرځېدل د صحت لپاره به زیانمنې خو د سهاده پورې لږ ازادۍ احساس او لږ د امن احساس چې دی نو بهرحال دا خلکو ته ښه ښکاري او ښی نو په دغه خاطر باندې مونږ غوښته چې د سوات ماسخوتن د سوات ماښام د سوات مازیګر او دا سفرنامه یو تاسو ته جوړه کړو سواتیانو خبره سفرنامه یو جوړه کړو لګیا یو پکې زمانه دی خیال چې یو دس منټ بعد به مونږ دا بیا جاري وساتلی شو خو دا مې زړه دی چې مونږ د منګورې پورې دا یا د کنجو اړخ چې کوم ملته نایټ لایف دی چې هغه کم از کم د کیمرې سترګې ته راوړو کنجو ته به د خیر سمون نږدې هم یو یعنی سلګه یو پنځه شپږ منټه فاصله به شي که نه ها ډېره ده نو بهرحال د کنجو کنجو چې کوم زګې دی کنجو چې کومه سیمه ده هغه به تیریږو او دلته هم تاسو ګورئ چې شاپنګ مالز دي هغه بهرحال کلاو دي سوپر سټورز چې ورته وایو ښه شاپنګ مالس هلته شو ماسوتنې یا زنانه راځي ماشومان راځي فیملیز هغوی بیا شاپنګ کوي ښه خبره ده دا عمل بیا په کانجو کې او په خاص منګورې کې خو بیا ډېر زیات سیوا وي هلته شپې د ناوخته پورې کله چې مونږ پاتې شوي یو مونږ ته معلوم ده یا مونږ په خپله ایکسپیرینس کړې ده هلته بیا ناوخته پورې د شپې دولس یوې پورې جون خوراکونه اوټلې تګ را تګ او ټینګ هغه بهرحال وي اطرافو کې بیا غسی نه څه وخته پورې ماسوتن جون البته دغه پمپونه خو تاسو ته پوهیږئ چې دا ټوله شپه دغسی ولې لارۍ ځي خلک ځي کار غرض باندې بیماران سفر تګ راتګ خپلو خپلوانو یارانو دوستانو دغه خو یو د معمول خبره ده کیږي ما ته پته ده چې تاسو باندې به دا لایټ ډېر بد لګي دا لایټنګ چې کیږي
منظر صفانه خکاری اسیم منظر بل خیو ز وخت غیب د مونږه استاسونه به هم غیبی خو زما بیا هم دا کوشش ته چې مونږ تر منګوري دا سفر د غسیو ساتو منظر ریکارډ کو هم نن شپې لوټ کم درته دا بډې رضیات خی او بالکل ویری نیچرل تاسو ته دا یعنی بغیر څه د کټنګ نه بغیر څه د هغه نه د ایډیټنګ نه بغیر څه د لایټنګ نه بغیر څه د میوزیک نه ایز اټ از یعنی څنګه چې دا څنګه چې حالت دی په ګراوند باندې نو اقصې مغسې زه غواړم چې لوټ شي او ملګري وګوري ګورو چې خلک څه ریسپانس کوي هغه د خلکو مرضی د خلکو خوښه د خلکو اختیار بهرحال د ورځې چې مونږ کوم کوشش کړی دی د تیمرګري نه ته سوات منګوري پورې بیا د بره دروشخیله دروشخیله نوم مانه اکثر یریږي خو بهرحال اوس چې خدای لري دغه سماجي ورکر دی ادب ذوقه دی آفتاب شاباس صاحب دغه مینه ده چې مونږ ته اوس یاد پوی راته کوشش به کوو چې یاد یې ساتو آفتاب خو به راته یاد دي خو دغه نوم رانه اسې خولی نه تیرو بیر شي وای چې ستا نوم یا باسین صاحب وایي چې ستا نوم مې خولی له راشي تیرو بیر شي تر نوم مې په شونډو کې را تیر شي حافظه مې د کمزوري هیر مې ډیر دي ستا د حسن بلا هم د چا نه هیر شي نو بهرحال ځینې نمونه په دې ارزي چې باید هیر نه شي او خلک یاد وساتي ځینې مینه د یادو ساتلو وي او بنده چې ژوندی دغه سفر یم کېږي دغه تعلقونه دغه دوستۍ دغه راشه درشه دغه ناسته ولاړه دا د ژوندو خلکو کار دی زموږ په وطن کې پښتون وطن کې دغه مینه چې کوم ده د یو بل سره دا ناسته ولاړه مونږ ته راپاتې ده چې د هر څه باوجود او دا څومره د جدیدیت چکر چې راغلی دی ښه دی په خپل ځای خو ډېر څه کرانه وړي دي نو دغه یو سطې بد شوي دي هغه زمونږ د حجرو د بیټکونو او دغه ناستې دي دغه د میلما او دغه د یو بل سره تګ را تګ او د یو بل سره اخلاص کول دا ټولې خبرې چې کوم دي نو دا زموږ په وطن کې شته او نه صرف شته بلکې خلک یې ډېر ښې پالي نو ښه خبره ده اوس خو دا سفر ذریعې هم لګې ډېرې شوې او ښې شوې ګاډي وي او ښه سړکونه نسبتا لږ برابر وي او تګ راتګ د ورځې هم کېږي د شپې هم کېږي خلک ځي او چې امن وي بیا خو بنډارونه هم خوند کوي بیا ملګرو سره ناستې ولاړې بیا نور هم د هغې خوند وي کله چې بدمنی نو دغه سړونه د خلکو نه پاتې بیا خلک نشي کولی چې یو بل ته وخت نا وخت ځان ورسوي کین یو وخت نه وخت یو بل سره د خپل سهولت ته وګوري هغسې یو بل ته لاړ شي خو دغه ټولې خبرې بدمنی بیا راولي او امن چې نو بیا د بدمنۍ په مقابله کې ظاهره ده چې ژوند ډېر زیات خوند کوي او زیاتره خلک په اسانۍ سره چې د ژوند نه خوند واخلي خوند د ژوند نه خوند اغستل دا دي چې بس بنده خلکو ته ورسي او خلک بنده ته ورسي یعنی خلک یو بل ته ورسي دا لویه خبره مونږ په سفر یو زمونږ د ویډیو به یو ګنټه پورې جوړیږي اوس 40 منټ نو باقي 10-15 منټ به مونږ ورې پورې مونږ دا ریکارډینګ کوو بیا مخکې امکان نه لري ځکه چې تیاره ده خو زما کوشش دی چې کم دلته په دې اطرافو کې دا ایوننګ لایف دی یا نایټ لایف دی چې هغه یو تاثر تاسو ته بهرحال میلاو شي که څه چې د شپې به تاسو ته صحیح اندازه خو نه کیږي چې سره روان دي څه کیږي خو یو لږ ډېر لري او داسې دوربیني غوندې تاثر به تاسو ته بهرحال میلاویږي نو دا هم لویه خبره ده او دا به په ریکارډ پرته وي ظاهري خبره تر راتلونکي وختونو کې به هم خلک ګوري نو دا ورځ ده 15 فروری ده او کال 2023 دی په دې لارو خلک تیریږي سفر کول غواړي څوک راغلي څوک نه راغلي څوک راتله غواړي څوک د دې وطن وي څوک ډېر زی راځي هسې غواړي مزه ورکوي نو په دې ویډیو کې تاسو خپل کورونه خپل دوکانونه خپل ځانونه هم سارلی شي ځکه چې دې وخت کې تاسو هم دا په زورونو خلک کته بره ځینو خان ښکاره خبره ده چې په دې کې یو تاسو هم کېدای شي د سواد خلک خو به ډېر په راتلونکي وختونو کې یعنی زما لازمه نه ده چې څوک یې میاشتې مکې ډېر وګوري مطلب کال کې او دا چکر دغسې جاری ده چې په دغه یوټیوب چینل باندې موجود دی زما په نوم چې کوم یوټیوب چینل دی سمیع الله خاطر نو هغې باندې به دا موجود وي او بیا په څه وخت بعد زه خپل پیج ته هم لوډ کړم نو ملګري به ته هلته هم خوند واخلي او هسې د سفر هغه ملګرتیا ده نو شریکه بهوي سړی په لار بلا ډېرې خبرې کوي خوندورې خبرې ذهن ته هم راځي موضوعات یې راځي او هغه
یا داسې معاملات کېږي د سړک په غاړه چې سړی په خامخې یو ټوټکه مشغول شي، خوند یې نور هم سوا شي، او یو عین فطري غوندې تاثر وي. نو دغه فطري تاثر لاندې ما دا ستړي شروع کړې ده، غواړم چې تر پایه راسره پاتې شي. که اوس تا سره وخت نه وي، څوک چا پرېښودي په منځ کې، نو بیا مې غوښتنه ده چې بل وخت یې وګوري، یو ملګري ورته هم راوبلي. ستاسو به کوم ملګري دلته وي، یاران دوستان به وي، خپل خپلوان به وي، هغه هم ورته راوبلي، ولې چې دا یو ښه مشغله ده او یو تجربه هم ده. ځینې دا شوي دي، ځای په ځای ما کتلي دي، خو همداسې د شپې او دغسې پلین هغې باندې یا میوزیک یا پکې ایډیټنګ کړی، لایټنګ یې پې سیوا کړی، کم کړی، نو هغه یو ځان لسیز دی. او دا بیخي مونږ غواړو چې بیخي ان ایډیټډ او ان سنسرډ لوټ کو، یعنی بالکل څه د کټ کټنګ پکې ونه شي. او باقاعده څنګه چې مونږ غږېدلي یو، څنګه چې مونږ خبرې کړې دي، څه چې مونږ لیدلي دي، هغه میچ کا، آن کو دے کا، صورتحال او رننګ کمنټری، نو کوم ځای کې چې بیا امکان پیدا شوی دی، نو ما به کمنټری هم کړي. او ځینې کمنټری هغه تاسو هم کولای شئ، مطلب دا دی چې خپل سیمو یا دیاړه باندې ستاسو کوم نظر دی، بس خبره کول غواړئ دا تجربه څنګه لګي. دا باقي یو ورچوال غوندې سفر په مستقبل کې که زه دا کوشش جاری وساتم، هسې م زه اکثر و بیشتر زګونو ته ځمه او راځم او ډېر ځمه، نو ولې نه چې دغه سټیک راسره یو موبایل خوچو سو دا جزئی موبایل ما سره شته، او په هغې کې بس سپیس پیدا کول او بیا هغې کې ریکارډنګ کول او بیا دغه یوټیوب چینل ته لوډ کول. نو دا ده چې هغه سفر به لږ ډاکومنټ کیږي او ډېر په نیچرل طریقه به ډاکومنټ کیږي، دستاویز کیږي، به نو تاریخ ته به هم پروت یو. دا وړې وړې خبرې بنده ته ډېرې عجیبې لګي، خو چې دا لس کاله بعد خلک ګوري، نو دا ټول سفر خدای دې وکړي چې موږ هم ژوندي، تاسو هم ژوندي یې. دا ویډیو دغلته په سالم حالت کې پرته یې اوس خوره کیږي نه سیزونه، بهرحال مختلفو سورسز ته لوډ شوي او ډیجیټل پریزنس یې ډیجیټل میډیا باندې موجود دي. نو زما دا هم یو خیال دی چې وروسته بیا موږ دا ګورو، نو پنځه کاله، دوه کاله بعد، کال بعد، نو بیا د سړي یو ډېر خوندور ناسټرالوجیک غوندې احساس وي، یعنی ښه یادګاري غوندې ورته ښکاري، اگر چې دا زموږ خپله سیمه ده. خو داسې هم خلک کېدای شي چې هغه د دې زګینو نه بهر وي، داسې هم خلک کېدای شي چې هغه ډېر وخت دلته نه وي راغلي، غواړي چې دلته اوس وګوري، یا څوک بعضې خلک دی چې هغه بیخي نه وي راغلي، غواړي چې وګوري چې دلته ژوند څنګه تېرېږي، د ورځې او د شپې او د دې ځکې سړکونه څنګه دي، د خلکو د تګ را تګ سهولتونه څومره دي، ګاډي تګ را تګ، بیا ماحول، بیا موسم، بیا سړک انفراسټرکچر، ودانۍ، بلډنګونه، دا ټول څیزونه انسانان لیده غواړي. او د انسانانو په څه ناڅه کې خامخا څه ناڅه غرض وي، نو ځکه دا چولاک چې کوم دی یا د سفرنامې خلک ډېرې خوښي، خو د سفرنامې دا یو ویډیویي شکل دی، یو ویډیو سفرنامه ده، ویډیو چولاک دی. موږ غواړو چې یاره دا تجربه زموږ ستاسو په شریکه باندې وشي، او بل دا چې تاسو راسه په نظر هم شریک کوي چې یاره دا عمل څنګه دی. موږ بیا غواړو چې ډېر طرفونه دي، سیمتونه دي، چې هغه هم ریکارډ کړو ډېر زر، یعنی دې سپرلي کې به موږ ډېر لوی لوی سفر یې تاسو ریکارډ کړو، او ځان سره به مو ورچول یې بوزو، مطلب عملاً به تاسو د سکرین باندې به موږ سره سره یې څه وخت کې به لایو هم راځو، کله به ریکارډیډ وي، کله به بریک وي پکې. خو زما دا خیال نه دی، خیال چې موږ څنګه انتظام وکړو، بیک اپ میک اپ سړی انتظام وکړي، بیټری میټری او دغه چارجر دا اوږد کیبل وته ولګي، نو بیا عین د دې خبرې ډېر امکان دی چې موږ ان انټرپټډ لایو پلی شو، مسلسل لایو لاړ شو، پنځه ګنټې، شپږ ګنټې، لکه یو ډیجیټل ټی وی یا ٹریبل ٹی وی، یا مسلسل چې څنګه فیسبوک کې خلک یا غم لایو نشر شي، په یوټیوب باندې بندل لایو لاړ شي، ریکارډډ پنځه شپږ ګنټې ان انټرپټډ ریکارډ کې، رننګ کمنټری وکړي، اسی مبارک کې خبرې وکړي، د خلکو باره کې، د خوړو باره کې خبرې وکړي، خوراک څښاک دی، وټلې دي، ظاهره ده بعضې زبونو کې سپیشلټیز دي، لکه څنګه زما ملګري وي مټه کې لسی ډېره خمې لابېږي، بیا موږ وره کې خپل د سیزونو بلا ډېرې سپیشلټیز دي. او دا هسې د سیل زبونه نه دیر دی، او که سوات دی، او که شانګله ده، او که پونیر دی، که پره دیر دی، که چترال دی، نو ذاکر چې چترال ته ځي بس هغه به ډېر مزه وکړي. بس ما ته اوس وایه مسیج راکړه چې موږ کابل چوک ته راورسېدو، دا
لیفټ کوم کستانه شونه بیا مطلب دا چې موږ منګورې ته نه وزو که سټریټ زونه مونږه سیده زونه دی مطلب دا رې چې موږ په شموزو بای پاس باندې چکته نه نه سیده زوسیده منګورې ته نه ستنی موږ منګورې ته چونکی نه ستنی وو ما غوښته چې د کانجو دا د منګورې چونکی بي سي ایسه دا یو قسم نو د دې نایټ لایف نو بتاو ستاند از کیږي چې منګورې کې بیا څنګه کیفیت دی خو لکه دا کتا ستنه کیږي نو زبر دوی مچ الته بیا جون ډیر زیات لایو وی غړ وران نه بيخي پولیس والا ولاړم نه چلے وو مرحال دا د کانجو چوک دی موږ د رالو تقریبا 40 منټ کې موږ را ورسېدو د کمزینې چمګر روان شو دروشخیل نه بل دروشخیل نه موږ بس 40 یا 47 منټ کې شپږ سل ویخ یا وسل ویخ منټ کې دلته را ورسېدو اوس دا وړاندې چې کوم ځای دی نو هغه ایف سی سټوپر غونډې دا غینې چې به تیری غونډې بیا کابل دی خو موږ دغه ځای پورې صرف د ریکارډینګ جاری ساتو او دا ګنټنی مې پیاتا شته زه پوري لوټ کوم ان شاء الله نن شپه زه کوشش کوم بل موبایل سره ما سره ډیټا شته نو بس چېشتا او دې کوم ګډیټینګ کول غواړو نه نو چې نه غواړو نو بیا غواړم چې ایز اٹ از بس لوټ کما تاسو ټول واورې پتن لګي زما आवाज به پکې څنګه ریکارډ شوی زموږ ذاتی خبرې مې پکې هغه به څنګه شوی هغه په خپل ځای باندې او دا کانجو دا مین چوک نو بیا دا اوس یو بل چوک دی د پل دی غاړه دې باندې چې هیوی ټریپ کی هیوی وېکل سکم دی غزیر ازین لګ مشکلې دی مخام کې د غټ گاډی را نوزي خار تا او واړه گاډی بیا ډیر زیات کمینو سفر اسانی اسی په کانجو چوک کې د ورځې سړې ډیر زیات تنګیږي او ډیر زیات بازابېږي نو دا د سوات د بهر د ایوننګ لایف یا د مخام جون چې کوم دی مخامه مازیګرې هم تاسو شاته وکړو په سر کې مازیګرې او ځکه چې د جمی مازیګر دی مینه څنګه ټپه ده چې مینه پتلو راتلو زیاتیږي او کله راځه کله بزر زما نه یو داسې دی عمر د جمی مازیګر دی تیر بشین دا ټپره دومره په عمر منازیګ او یا په خایس دومره منازیګ او خایس د جمی مازیګر دی تیر بشین او یادا چې دومره په عمر منازیګ او عمر د جمی مازیګر دی تیر بشین نو مازیګر تیر شو دغه سی بیا مازیګر د خلکو په ژوندم تیر شي په ځواني هم تیر شي په خایست هم تیر شي په صحت هم تیر شي په مال حال هم بس داسې وخت راځي یعنی د ژوند چې کوم اړخ دی څومره اړخونه دي په هغې باندې دا کیسې راځي نو خلکو ته بیا کیږي دا یو قسم ماښامې کیږي او بیا د جمی ماسخوتن هم وي او د جمی شپه هم وي نو د جمی هم وي او د ورځې هم وي او بیا د ژوند هم وي مطلب د ژوند هر اړخ خپل مازیګری خپل ماښامې خپل شپه خپل سحر هغه دغه ټول سایکل چې څومره دی نو دا په ژوند کې عملي ژوند کې موږ د کانجو نه دا وخت دی تیرېدو والا یو نو که بل اړخ ته مو په خیال سره نږدې یو او که دغه یو څو منټه کبل کې بندې چې لس منټه کور اوسو کبل ته داخلېدو جی چینو بابا کې روان یو دی نه مخکې بیا کبل دی کبل د سوات د منګورې نه وروسته دویم نمایه غوندې یو زګې دی چې ځکه کراسی گراؤنڈ ہے اکثر چلتی جلو سنے پر گڑی رکھی گئی ہو تاگر آتا گو ترا خلق پر دیلار کی گئی نو کبل بیا خلق پی جن یا سوک پسوات کے نورم دیر زبون دی لوی او وارا بازا شاہ تا چکم پا کانجو کی من خبر کولا سیراج سے بیلان کڑا چلتا با انگریزان سبق لرازی ایرپورٹ ہم دے یونیورسٹیم دا نو اگر ایرپورٹ کی بلا ریر انگریزان تا سوکا دا پدا ویڈیو کی مخکم کتلی دی پا بلا ویڈیو کی دورا زیتلم ریکارڈ کڑی می دا پا اگر کم بلا ریر نا علی گرام دا دا علی گرام دا اصل کی علی گرل ہے او دا زمون دا گران مشر سیراج الحق سے علی گرل ہے انگریزان و دزیر آزی او دا سوزکی کم انگریزان ناس تی بس خپل پیلا میں روان کڑے دے سبق لبر آگلی دا کچھ بیگ و سر دے غالق سر او دا ما تر سکاٹلینڈ یا فنلینڈ دا غیوادون اخکاری یا آئرش بھئی بہرحال تو وطنی خلق اس ڈیر زیاد کم دے بارنا خلق روزگارون تا سوات ایرپورٹ باندی رازی او دا باہر نا خلق چکم بل بیلدر و ٹیکٹر ہم دارے جو دا زراد دا با پرگوسن کپنی خپل آغازے کے مین یونٹ تے آغین راغلے دے دل تو اس مال لنڈا خبر دارے چی بس انگرویزان سبق لم رازی ہو کار روزگار لم رازی ہو یہ زیبانے بدحل دے وہ ایرپورٹ بانے جازو نے خیجو کزیگی خیجو کزیگی مطلب دا چی لینڈ کئی اور ٹیک اپ کئی لینڈ کئی اور ٹیک اپ کئی منگا اسو غاڑ اختروانی کبل تا منگا ورینا کانجونا
رات تیر شوی کورم چې دا ویډیو څومره سات کې لوډ کیږي او څنګه امکان لري څنګه د ملګرو فیډبیک دی څومره ملګري خوښي څه طریقې سره ریئیکټ کوي بې نو ریئیکټ هم کوي لایک وغیرہ چې کوم دی کمنټ پہ خامہ خو کوي که تاسو ښه تاثر نه وي نو هغه هم راته ووایئ که تاسو ښه تاثر وي نو یي نو هغه هم راته ولیکئ دا زه به بیرته خبر شم چې یاره دا کوشش چې دی یا دا یو قسم یو زیار دی یو ویډیویي سفرنامه دی نو مونږ بیا ښه ښه زګونو ته چې کوم هغه لرې پراته دي لکه د پېښور نه بند کاغان ناران ته کله ځي پېښور نه مطلب چترال ته کله ځي نو بلا ډېرې آیډیاز بیا نور هم د دې نه هغه پیدا کېدای شي او هغه سړی کولی شي ځکه سړی اسي مزینو بس دا بلار ځان له خبرې کوي دي هم دې کوي او ځان له کوي جو دلته دي بس کمنټري دي وسره کوي د عادت یم کنټرول انټو سره د دې چې نن ستړی مسار چې نه هغه نه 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 بجې راوتی کنه او د قصاړي نو نه ما قصاړي نو له ترالي نو له زو تیار شو مې خوب هم برابر نه دی سبب ان شاء الله کوم دي کول او د شنو وخت پوري نو دا چکر یاترې دي دا خبرې دي بای دا قصې دي موږ به بیا چرته چیسو نو چې دوران کې به دا بیا لوټ کو کنیکټ وکړو یوټیوب ته بیا لوټ کړو که ملګري هلته نه بیا موږ سره دا مهرباني وکړي چې یا یار دوست سره سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې شریک کړي څوک ټویټر استعمالوي به شریک کړي څوک فیسبوک باندې شریک کړي نو دا چې هغه فلم روان وي فلم روان مطلب دا چې موږ ریکارډ کړو خواري مو وکړه بیا بیا لوټ کولو باندې بیا لږ ډېر خواري وکړو ایډیټنګ خو پکې موږ نه کوو نو د دې فائدہ دا چې بس تاسو شیئر کړئ نو بیا ډېرو ته ورسی نو زمونږ هم هغه ویزیبلټي وسره شي هغه ویډیو زیات نه زیات خلک وګوري هغه یوټیوب چینل دی یا فیسبوک پیج دی نو هغه پروموشن دی د دې کیږي ښه خبره ده څومره چې امکان لري نو دا یو سپورټ یو ذریعہ ده چې یو بل موږ سپورټ کوو په دې طریقه باندې دا زما تاسو په یوټیوب چینل باندې سمیع الله خاطر په نوم چې کوم یوټیوب چینل دی بهرحال پنځه پنځوس زره ملګري یې راسره هلته خامخې وګورئ په هغې باندې او بیا زه فیسبوک باندې هم شیئر کوم یو یو نیم لک پورې څومره ملګري چې هلته دي یا په آی ډي باندې 50-60 زره ملګري نو هغه ټول ملګري ما به کوشش شي چې دیو ته ورسوم او دیو نه بیا دا درخواست دی چې دیو نورو ته ورسوي دغه نه تیر شو قبل نه بدې شي کوو که نه چې چېته به زیاري کړو چې بس کړو دا به بیا بند کړو نور کنکټیویټي به د هغې نه واخلم زما هغه به لږ چاره شوی وي او دا د ذاکر الله روغانی موبایل لګیا یم نو ډرایوینګ هم هغه کوي دا ټول خدمتونه او دا ستړی ما سره هغه عجز کوي بلاسه دا لچ او لګیاي نو الله دې زپن کړي بهرحال دا موبایل هم دغه دی دا سټیک هم دغه دی صرف زما دا خوله ده چې بس زه څه کار ته اخلم او گاڑی تو ہم آگا ناستے ہیں اور پیٹرول کو نخوی زم گا سا وہ بائن چھر ہوں آگا پیلم خرا ہوں اسیلی رو رشتے دا ہائی برڈ گاڑے دیا ہوں نو منگ با لار چھو دا کبل پوری تاو سرا تاو سو بزمان سر لار چھے کبل کی بہو پوری چھے سروان دی سا قصی دی سا تمائشی دی سا پیلمون روان دی لڑل تپل دی خلق دی اشتان نشتا چې هغه تاسو کله وګورئ کبل نه چې موږ تیر شو نو بیا به زموږ کار دا چې موږ په حکم د خدای په اجازه د پیر استاد به موږ چېته چرته ودرېږو بیا به د خپله کنیکټیویټي او مخکې سفر هم دی لږ په سر هم درد دی سفر مو کړی دی اوس میخي موږ د کبل کې فکر کوم داخل شوي نو یو 15-20 منټه نور راکړي دا د کبل بازار راسره خامخا وګورئ خلک وایي شعرونه راسره واورئ او پلانې راسره وګورئ او پلانې حد وکړو موږ هم حد وکړو چې موږ دا لګیا یو لکه دا فلم هم روان کړی دی په څه طریقه باندې او بې مقصده به ښکاري بعضې وخت کې د بعضې څونه سړی وو چې لکه دا یې څه کړي دي یار دا خو بس هی دا یو ډاکومنټ شو بس دا یو سفر وو لږ وو ډېر وو ګنټه یوه نیمه سفر دا ډاکومنټ شو د هغه طرف هم 3 ګنټې سفر زما موبایل کې ډاکومنټ دی نو بس لوډ به یو بندګان بې ګوري که چا کته نو ډېره ښه ده کور دې ودانی که چا نه کته هم دې کور ودانی په دې کې څه جبر څوک پچا نه شي کولی ځکه دلته د سوشل میډیا کې دا فائدې چې د خلکو خپل اختیار او خپل کار وي څونه ګوري څنګه ګوري شریکي نه شریکي ښه وته ګوري بد وته ګوري نو څوک وته بد ګوري هم پروا نه شته بهرحال موږ خپل کوشش ته موږ په غیب لیو او ستاسو اختیار دی چې بیا کتل او نه کتل بهرحال موږ اور ټیک وکړو دا دی
مونږ به د کابل نه وړاندې په لومبي هوټل کې بیا د خیره سره ودرېږو انشاءالله. او خوراک څښاک کې خوراک مونږ کړی دی خو چې به وشو فریش شو مخ لاس باندې وینځي او د سفر او د خبرې مو ډېر وکړې ګینټه خو لا اوس خو ګینټه وشه دغه دی پولیس وین دی نو دغه سي فطري سرکار بدماشي په کې ده خو دا سفر کې نه دا خیر چې یو نیچرل غوندې سین په کې راځي لکه ګاډي دی ایمبولینس دی پولیس دی خلک دی بریک اخیستل دي تلل دي نه تلل دي ټرافیک جام دی نه دی شور دی اذان دی خلق دے اٹل دے آبادی دا سکول دے کالج یو دا خبر ہم دا سٹی گزما سے کترا لگا چ کم کس باندې سرکاری ٹیگ لگے درن وقت سر نہ سرکاری بیخی اصول چ غنا پالو بیخی اقا ټول زیات قانون آ دیور پار لگتا ہے زمرا وران زمرا وران روان پر پولیس گاڑے دیور پار نہ دے او دی بیا زن ما ورا گنی کلو کے مجبوری اغا ہم پخپل سے خلک او روټین کې مندو دي نه غلطه پیدا کړې ټیکټر والا او کری خیال کړی ټی ایم ای والا په کانجو کې سړک بند کړ او ورانو جوړ بورت لو یو نه درې درې سلور سلور د ټی ایم ای چې کوم د غدي جاګه د دې زموار دي د دې صفایي او د دې مینټیننس او د خار د حسن او د خایست او نو غیب او سی به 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 ربط په سړکونو روان به ربط منډي ترړي او په خار باندې ورتل واسم په بازار کې د ټریکټر او د ټریکټر سپیډونو وال په بازار کې په ټریکټر ورتل دي دا کار د شپین کې دی شي ځکه چې په خلکو ته ورځ ډېر زیات تکلیف وي خارونه سپایانې مپایانې یا ویسټ ډسپوزل او ویسټ مینجمنټ خلک د شپې یا ډېر سهار وختي وکړي نو هغه بیا ډېر زیات مناسب وي مونږ یو یوه نیمه بجه وه چې مونږ تلو نو دا بد حال جوړ و ټریکټرې تیرېدي او ټول ګاډي ولاړو ټریکټرو پکې منډې والې نو هغه ټرپ کې نور هم لکه کاس کوو د دې چې نور هم جیم شي نور هم ټرپ کې ودرېږي هلته بیا زمونږ 45-50 منټ چې کوم دی نو هغه مونږ په دغه چکر کې اړم دغه لړل تپلو دیګه سړخ ته تاسو ګورئ دا ګراسي ګراوند دی او دا ګراسي ګراوند هغه دی هغه بار دیوال دی پروټیکشن وال او بیا مخکې دا د کابل بازار دی دلته بیا د شپې ژوند هغسې نه دی سم چې د ورځې او ډېره ګرمي دلته د ورځې د کابل بازار ښه ژوندی بازار دی اطرافو کې ولا ډېرې درې دي کلي دي خلک دی وطنونه ولسونه اوسیږي ما هغه دلته بیا سود کوي سودا کوي کاروبار کوي دفتر دی سکول دی کالج دی اخستل دي خرڅول دي دغه ټول عمل بیا دلته سر انجام کوي مطلب روټین کې راځي نو دا یې د شپې ژوند چې لږ ډېر ځوانان بهر راوتي دي او ډېر خو ډېره سرګرمي دلته هغسې نه ښکاري سم چې په نورو لوی خارونو کې نو دا خار نه دی بیا هم دا مې یو جواز دی خو په دې کې دلته ریړو والا دي زیاته هغه پرچون سامانونه او دغه د کور نه ګومن ځایونه ورانجه خرڅېږي نو هغه بیا سټارونه لګېدلي دي او دغه دې غټ ګاډي هم ښار ته بازار ته راداخلېږي دا مې ګورې ته د شپې بیا زیات ګاډي ځي دا لوی ګاډي د ورځې خو ډېر ګران ځي هم د ورځې هم ځي دلته څوک دونه پروا نه کوي خو کوم چې د شپې ځي نو دا ډېر ښه کوي په خلکو احسان کوي او ځان هم د تکلیف نه بچ کوي د ورځې بیا دی هم په ګینټو ګینټو ولاړ وي حرکت یې چې کوم دی دی هسې هم سکون وي بیا چې پابندي مې که نه او په دې پکې راځي بیا نو ډېر مشکل دی هفته اتوار الاوډ چې ښار ته بازار ته ننوځي دا ډېر ښه عمل دی دیدی په خپل هم لږ ډېر خیال کوي د کابل ټول نظاره تاسو وکتل لږ بس دا یو منټ کې موږ د کابل نه وتو والی چې مونږ کوم هوټل ته ودرېدو نو مونږ به دا ویډیو نوټ کړي او خوند به ترې واخلي
رسیدی جاری ساتو کوشش ہم دے چمر پہ خل گل چسپی پکار دے چاہ تراخیر چسپی کو ڈیڑھ سخکاری یا ہم اخبل منگا ہا سکو یو کار دے ذہن مو تو جوڑ شوے دے نیت مو تو کھڑے دے یا مزگو کم پر ہوتے دے جنسی یو کار کول پکار دے بخک والے ٹائک نکوے پور چی لوٹکی گی نہ لوٹکی گی اگر تو وقت پالی گھنٹے پالی سب آلی نہ بیا کو منگ گھنٹہ لاڑ درا تو بیا بکار سفر بکو نہ بندہ سے سلا من روانی نو دا بوت لوٹکی کے او من بنور کی نشین بل پر کو لائیو شم دے سرکار بل موبائل کی چارج پتہ طریقہ بد خپل کار جاری سم سنگ ہوٹل ول دبس نا جو ہاں زیادہ ٹریفک دا وقت ہی نہیں کافی آسانی دا وقت ہے جاگا دے کانجو کیا گا ندی طرف پشانی ہونا کھڑی دو یارا ایدم پاکتر روکیم ریٹ کڑا ہولی چنگ بارا کئی لازی ہو زیبن ہاں ہاں بیخی بیخی زید چی گو رو دن چی تریخ چی خول گو رو جی اسنی چی چی وسانی بیا مسئلہ ہی منگا دا ہوٹل دے نیک پی خیل دا گیتا ستنی گوستا سوٹول